خو زه دوه ټوله شپه په سترګو سره تېره وه، چې ته سترګه ووایه زه به سترګه ووایم. زه تاسو سره واده کوم، زما ستا واده کینسل شو. نشای چې دا ویستر ته ووایه ولا کپو مليون چې ویستر ووایه چې بلاش تو اول دغه وخت ویستر زما ستا واده کینسل شو. زه نو کوم واده تاسو سره په څه واده کینسل شو بس اسی لکه چې د پسکو نه ویاره دی په منا جب شه په من مرداره تو سب پا من اس خاچے تے خبر ہے کہ خاچے گام لگا ہم دخو سار میں خوگی گی ہنی والا پا دانا منا سار میں خوگی گی داولی سر دی خوگی میچ کل دے میچ سبا دے سبا تول تپوس کی چی میچ کل دے ورتیم سبا دے چا سره دې سبا به خپل وګوري چې چا سره دې واخاله پرې د احمد د ولست کې ولر خراب کړو جړګیا ته نه وې سایدو ویلکم سمر څنګه نه نه سر نه کوم جړګیا دبي سه ټایم دې دبي ټایم دې دبي ټایم دې یې ولز بجو اته مل او پرې جانا قربان دې شم پرې د لکه چې ولز بیا په جوړاوي قربان صحیح دوی تو وانا سوار چه تیر دینا چه سنگر لال یمانا نا قربان خواه هانی والا نو رک شوی دار عزیز گولا گزارا گزارا وش خلا پاری دا گولا لشکی غیب سرا و کلو لگ تلا پاتی ویر ورد چه و خلا قربان د شما سي درته ژوندای وي پاس اله کپنې شوم ټوکا نور احساس ته چرته اي ته تا با ما شي تا ور کا شوي نور احساس او پنیشمنت فرید ګلا مننه قربان د شام از خان تینک یو یوسف جان مننه ارجو تینک یو تعمیر خان مننه رسول وزیر تینک یو قربان د شام مننه قربان چه وکم په پنیشمنت کې صرف ڈانس بس سید خوان سارا داس زیاتای نه کوي صرف ڈانس وکړه ته بس ا صرف ڈانس راته وکړه درې پنیشمنت او خایبه بوتا پنیشمنت کې نو ما کله پنیشمنت نه انکار کړې فرست پنیشمنت ته دا په سرو بواړو دویم پنیشمنت ته دا مخ ته تور کا دریم دا د ډانس وکړه دا تک سپین مخ ته تر کوله زړه شي د ظالم لوري هیڅ خبره نه ده دا به بیا تا سر ته خکو لوي که نه اوس یې را باندې تېروي بیا به درته بدرنګ شي فضول بکواس نه کړو درته مې وایي چې فضول بکواس خو ویستې په خپله خوله نه درته وایي چې رشته درلګم نیسته زما ستا واده کینسل شو داسې زر زر یې په نه کینسل کا اوس را سیدو داسې زر زر خو چې کینسل کېږي یا خو کله به ګوتې را خڅه ولګه وسوز ولګه خدای کړی دو اترن در ته لګو ما کس شو لګو ما دې څه ای ته خو اخوی خو می ته دوی ورو کې بابا انا من غډې ګو گاډا زبر در ته غډی ګم او دک خو بیا زته دا غډې ګو تما سره سمره ټایم نه ګیمونه کې ا سمره ټایم نه را سره ګیمونه کې مو ته څه پاته لګی چې سمره ټایم نه ګیمینه دا اوس پوری زماده کو پنیشمنت کتلې چې ما دومره فزول پنیشمنت کړې نا موته نه په ځول په نشمنت کړای دی ته ما ته ډانس وکړې نو ته په ما ما خدا زکه نه دنه کوم نه پلور کړ د لانس د تان چې کله د چې موسر په یو ځای شه داز نه شه از کې داز نه چې شه از کې بیا ډانس کو سي دو ته تا ته خبره دا څه خپل در کوي زړه د سنا وتی خنګي سي دو کې ته دا کوم غانر ته لګو ما هغه غانه ولګو چې ختم زنجيري زنجيري دوړای نه شمه